نور د وصال کا راخکاره جانانا یا جانانا نور د وصال کا راخکاره جانانا یا جانانا شپه د هجران شو لوګده جانانا یا جانانا او خیر که زما خبره نه منې نو مې امنه خیر که زما خبره نه منې نو مې امنه خو ما ته هسې کوه ښه جانانه یا جانانه او وایه که نه رقیبان څنګه وو سحر څنګه وو وایه که نه رقیبان څنګه وو سحر څنګه وو او نن به کوې راته قصه جانانه یا جانانه بل غزل مطلب ده چې دې راو کتل نشه دې کړمه خطاب صاحب چې دې راو کتل نشه دې کړمه د وړو لویو تماشه دې کړمه او مخې لراغلې خو په مخه لاړې مخې لراغلې خو په مخه لاړې د خوشحالۍ وخت و خپه دې کړمه مننه جی مننه مخې لاړې خو په مخه لاړې د خوشحالۍ وخت و خپه دې کړمه او زغمه لغمه دې بېغمه کړمه زغمه د غمه دې بېغمه کړمه سان دې ته جوړو ما ټپه دې کړمه او څه چې مې زړه غوښتل هغه دې نه کړم څه چې مې زړه غوښتل هغه دې نه کړم څه چې دې زړه غوښتل هغه دې کړمه څه چې مې مننه څه چې مې زړه غوښتل هغه دې کړم څه چې مې زړه غوښتل هغه دې نه کړم څه چې دې زړه غوښتل هغه دې کړم او محفل دې ډک له رقیبانو نه و محفل دې ډک له رقیبانو نه و خو چې زه درغلم پاره دې کړم او څه عجیبه اور دې راولګاوه څه عجیبه اور دې راولګاوه خدای کو بغیر لوګي لمبه دې کړم او زما نامه دې بیا نه وخوخه زما نامه دې بیا نه وخوخه ردیف دې کړم قافیه ردیف دې نه کړم قافیه دې کړم زما نامه دې بیا نه وخوخه ردیف دې نه کړم قافیه دې کړم او زه خو سحروم شپه دې وګڼلم زه خو سحروم شپه دې وګڼلم یاره دوکه شوې که دوکه دې کړم قیدی آواز دی که آزاد شم د ظالم د قید و بنده نو بیا به حلم شم خبر د خپل جنده د ژوندون په ګلستان کې په چغار وم د ژوندون په ګلستان کې په چغار وم په ځان پوه نه شومه ګیر شومه بې بنده او د هر قسمه تکلیفونو سره مخ شوم د هر قسمه تکلیفونو سره مخ شوم او د اوړو په مثل دل شوم په جرنده د بدن او روح رشته په ختمېدو ده د بدن او روح رشته په ختمېدو ده او د هجران په سبب ساه مې شوله بنده او په بېشماره نعمتونو د دنیا کې په بېشماره نعمتونو د دنیا کې یو نعمت د ازادۍ د سر بلنده نو د وصال نه بغیر تنده نه ماتیږي د وصال نه بغیر تنده نه ماتیږي او خود به ختمه په وصال شي زما تنده نو د سبا او د بیګا به درته څه ویم د سبا او د بیګا به درته څه ویم د قفس زندګي ډېره وي بې خونده د سبا او د بیګا به درته څه ویم د قفس زندگی ډیره وي بې خونده او د زندان د زندګۍ تپوس نه کړې ټول په مړو باندې حساب وي کوي زنده او اذیت که د ذلت په څو قسمه یو تکلیف د بل نه زیات په څو چنده نو د دنیا د نعمتونو نه محروم یم هره سخته د دنیا زما په تنده شپه ورځ ته آرام کولی نشم نور څه نه دي دا مې څړیکه د بدن ده نو د دنیا خوشحالۍ ټولې به تظاهر کم
د دنیا خوشحالی ټولې به تزار کم او مخامخ چې هغه جان ووایي فرزنده زه بیا به ماته هغه جان وی که نه نو د دنیا خوشحالی ټولې به تزار کم او مخامخ چې هغه جان ووایي فرزنده نو مخ مې واړوی قبلې ته داسې ښکاري دا سلګی مې اخري د زنکدن ده نو چې څه تیر شو شکر وباسه ماسټره چې څه تیر شو شکر باسه ماسټره او سوچ کوه چې څه پیښیږي به آینده والسلام په اوښکې د فراق په خوله خندا د ناکام د خوشحالۍ هسې دنیا ته کړي ادا د ناکام دنیا له رنګ ورکوه داسې چې څوک پوه نه شي لکه چې ډمه کوي هر ځای کې ګډا د ناکام څه داسې نه ده چې ته نه یې او زه ژوند نه کوم بغیر له تا مې هم آباده د دنیا د ناکام وخت که مې د زړه د زورولو هنر زده کړلو زړه مې هم د هر زور د زغملو هنر زده کړلو تا که د یادونو هیرولو هنر زده کړلو نو بیا خو د ژوند د تیرولو هنر زده کړلو اوښکې مې لیمو کې د پښتو په پیغور وچې کړې څنګه په ښکلي رنګ مې د چړلو هنر زده کړلو ستا د هجر غم باندې د مینې فریان قید کړمه اوس مې د پیریانو د تړلو هنر زده کړلو ستا د هجر غم باندې د مینې فریان قید کړمه اوس مې د پیریانو د تړلو هنر زده کړلو ما دې د یادونو سره نوې رشتې جوړې کړې تا رانه د ځان راټولولو هنر زده کړلو بدر څو شعرونه چې جرم مې وکړلو سزا مې مقدمه کړله جرم مې وکړلو سزا مې مقدمه کړله غیرت مې وګټو حیا مې مقدمه کړله یو لاوارثه لاش د سیند په غاړه خښ مې کړلو مونږ مې قضا کړو ستا رضا مې مقدمه کړله یو لاوارثه لاش د سیند په غاړه خښ مې کړلو مونږ مې قضا کړو ستا رضا مې مقدمه کړله مخامخ مرګو خو پیغور د ملالۍ مې یادو مخامخ مرګو خو پیغور د ملالۍ مې یادو ژوندون مې بیلو خو انا مې مقدمه کړله مننه او زه پښتنه وم د سپینګیري پلار رضا مې کړله قرار صاحب زه پښتنه وم د سپینګیري پلار رضا مې کړله هغه مې خوښه وه خو دا مې مقدمه کړله مننه او تر غاړې باسمه هندوان انسانیت خوروم تر غاړې باسمه هندوان انسانیت خوروم خطا به یم خو دا خطا مې مقدمه کړله ما د پښتو د روایاتو بغاوت نه کوم ما د پښتو د روایاتو بغاوت نه کوو مینه مې پاکه کړه او بیا مې مقدمه کړله مننه او سپیله ما د پښتو د روایاتو بغاوت نه کوو مینه مې پاکه کړه او بیا مې مقدمه کړله سپیله پناه مې په جومات کې د ګلۍ نه ورکړه ګناه مې وکړه خو ګناه مې مقدمه کړله او زه د نهرو بچو غم بې حسه کړی ومه زه د نهرو بچو غم بې حسه کړی ومه چې ډېر مجبور شومه نو غلا مې مقدمه کړله